ایدا پورې کله تور جادوګر د سمې پر سم له سپور جادوګر ایدا پورې کله تور جادوګر د سمې پر سم له سپور. السلام علیکم د منا رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشي سلامونه نیکی هلی مو منی دا درې نوی واتساپ دا او تاسو اوس زموږ غږ د حق لار په خبرونه کې اوري زه حیات الله احساس ما او هله د چتا سره د خبرونه تر پای را سره عمل پات شي لکه وړاندې مو چې در سره وعده کړی و نن ان شاء الله په دې خبرونه کې تاسو سره په دې باندې معلومات شریکو چې سحر جادو تعویذونه کوډې منترې کهانت او دم دعا په دغه مسایلو کې موږ او تاسو تر کومه تیرې کړې ده او اسلام موږ ته څه لارښوونه کړې دي آیا هغه پولې چې باید موږ نه وای ماتې کړې موږ ماتې کړې دي کنه تر کومه حده مو سرغړونې کړې دي او له قرآن څخه زموږ بدې اخیستنې څه دي په دې تړاو به د حدیثو دعا پیاوړي استادان ته ستاسو معلومات درکړي چې ان شاء الله په دې تړاو اساسي پوهه لا زیاته شي استاد ګل احمد توحیدی او استاد ابو عاصم حمیم صافی زموږ میلمانه دي استادانو ستړي مشي په خیر اغلی شیخ صاحب ابو عاصم کپایل په دې وکړو چې په خپل جادو او یا هم دغه سره په څنګه چې نور څه مفاهیم زموږ په ټولنه کې مشهور شوی دي چې خلک پیژني که جدا جدا ورته یو یو معرفي کوي چې مثلا تعویز څه ته وایي جادو څه ته وایي کهانت څه ده دم دعا څه ده فرقونه ورته په لنډو کې واضح حقي خبر شي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر او كما قاله سبحانه وتعالى محترم احساس مننكم استاذ خاشي دغه اهم موضوع باندې مو د دې تراوبللو مو له مقرره کړل د خپل اوریدونکو نن مننکم چې اوی زو خبرونه په دقت سره اوري رازو دې پختنه د چې تعویز ستوي او دارنګ سحر ستوي او کهانت یا نجومیت دا شین ستوي عزت من دو اول رازو تعویز ته تعویز دا د عربي کلمه ده عوض يعوض التعويز ناخستنا شيء من فناء نيولي فناء وختل په يوشي فوري چونكه د اسلام نو مخ کې هم دا یو عادت او جاهليت کې چې هغه به په مختلفو شيانو باندې فناء وختل او یو شيانو ته فناء ولل لکه دې زمانه کې تعويز سیوازي صرف هغه لیکلو پورې خلکو خاص کړی دی چې په کاغذ کې اوسې شولي کې غاړي ته واچي خو صحیح معنی د دې تعويز دانه نه بلکې تعويز هر هغه شي ته ویل شي چې سړی په هغه باندې فنا اخلي یو شي ته فنا نیسي د مشکل او د ضرر او د مصیبت نه په ځان بچ کوي یا ځان لپاره طلب د خیر جلب د منفعت کوي نو دې ته تعويز ویل شي. د اسلام نه مخکې عربانو کې دا عادت و چې چا به لرګي زوړندول چا چې بده لکه چا به سپلای زوړندول چا به ویښتان زوړندول لکه اوسم خلک تورې ټوټې زوړندې یا صفیه کې زوړندې ښکرې زوړندې او یا سلیکلې کلمات او منترونه زوړندې او داغه د جلب د منفعت لپاره یا دفع د ضرر لپاره نو دې د تعویز ویل شي چونکې تعویز کې د الله باندې توکل کې ضعف راځي کمزوري راځي او بلکه د الله نه د انسان هغه نظر اوړي نو شریعت دغه شیان منع کړل دي لپاره چې د خلکو یقین او عقیده په الله باندې جوړ شي او ان شاء الله د حرمت د لپاره به دلایل واغې ته بروست راځو. راځو دویم نمبر دی سحر. سحر چې دی اصل کې خپل تعریف دی صرف الشی من حقیقته الى غیره یو شی د خپل حقیقت نه بل شی ته اړول. بیا سحر تقریبا په ډیرو معنو باندې راځي. سحر په معنی د خداع یعنی دوکی باندې راځي سرع باندې راغورځېدو باندې دارنګ چلول دوکی باندې او دارنګ بیا د سحر تعریف هر هغه شی چې په دقیق او په پټه باندې اسباب استعمال شي په خفي طریقه باندې او اسباب پټ شي او د خلکو ذهنونه په حیران کی چې هر څوک نشي کولای چې دغه طریقه استعمال کړي دي ته سحر ویل شي او په اصطلاح کې سحر چې ده هغه عقد دی او هغه دم او منتر او هغه خبرې او کارونه اعمال دي چې ساحر
په خبرې کوي یا لیکي او یا عمل کوي چې هغه د انسان په بدن کې اثر کوي، په مسحور باندې چا باندې داسې وشي، دغه په زړه باندې، دغه په جسم باندې، عقل باندې، او دارنګ دغه په خواص باندې اثر کوي. نو دغه ته سحر ویل شي داسې طریقې نه چې په پټو مستوره طریقه باندې وي. ان شاء الله د دې حکم ته به بیا راځو چې سحر څه حکم لري او روا دی که نه روا دی. دویم کهانت، کهانت دې ته وایي چې یو سړی د پټو اخبار تا ته درکوي. یو سړی یو ته راشي بل ورته وایي چې تا باندې دا مرض دی، تا باندې جادو شوی دی، تا باندې دا کار کیږي، تا باندې دا مشکل دی، او بیرته د هغې علاج هم ښیي. نو دې ته کهانت ویلی شي، نجومیت هم ورته ویلی شي. خو یو ښځه یو سړی یو چا ته راشي ورته وایي چې زما سې مشکل دی، نه هغه ورته وایي چې ستا پلانې مشکل دی، تا باندې پلانې دا کار کړی دی، یا په تا باندې پلانې سحر شوی دی. نو د پټو او د غایبو اخبار دته ورکي. نو دې ته کهانت ویلی شي. شریعت دا هم حرام کړل، ځکه په دې سره د خلکو په زړونو کې حسد، بوز، عداوت پیدا کیږي او د خلکو کورونه پیورانیږي. نو شریعت دا منع کړلی. نو دا درې وړه هغه اعمال دي چې دا د معاشرې او د ټولنې لپاره ډېر زیات مضر او مفسد دي. نو شریعت د دې نه منع کړله. الله دې زموږ معاشره د دې نه پاکه کړي. او شیخ صاحب، د دم دعا فرق له درې وړو سره شته؟ بل خبره دا ده چې یو تعویذ دی او یو دم دی. نو دمونه کې هم اقسام تعویز عموما شریعت دغه نه منع کړل، اگر چې ځینې اقوال د خلکو علماو شته چې هغوی ځینې قسم د تعویزونو دا جواز ورکړی دی، خو هغه هم په ډېره کمه او کمزوري درجه کې. او دم چې دی، نو قدرقه و رقیه نبی صلی الله علیه وسلم هم دم کړی دی او هغه هم دم شوی دی. خو دلته احادیث شته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ملګرو ته ویلو چې تاسو خپل دمونه په موږ باندې راواوروئ. نو نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ویلو چې د خلکو د دمونه واوره کې چې د قرآن او سنت مطابق دمونه وي او الفاظ عربي باندې وي او په دې شروطو باندې چې د قرآن نه وي، د حدیث نه وي، او د شرک الفاظ پکې نه وي، نو هغه دم جایز دی. که د شرک الفاظ پکې وي، داسې غیر مفهوم الفاظ وي چې هغې نه مفهوم نه اخیستلی کېږي، یا داسې کلمات وي چې معنی نه لري او مشکوک الفاظ وي، نو د هغې نه بیا شریعت منع کړله. البته قرآن باندې یا په حدیث باندې سړی دمولی شي، خو د دم نه به کاروبار نه جوړوي چې خلکو ته په دعوتونه ورکوي چې روره پلانې الله شه زه د دموم او دومره به فیس راکېدا او پیسې راکې او کاروبار یې ته جوړول دا ناروا دی. او نور دم جایز دی، او هر سړی په خپله ځان دمولی شي، خپل پلار ورور یې دمولی شي، او خپل د ښځې خپل خاوند چې کوم دی هغه هغه دمولی شي، او خاوند خپله ښځه دمولی شي. دا جایز دی چې کله په قرآن او سنت باندې وي انشاءالله. بل یو شیخ صاحب، په قرآن کې چې قرآن ټول شفا دی، داسې خاص څه نظم شته چې مثلا د دې مرض لپاره دغه آیات شفا دی باید چوف کړی شي، د دې مرض لپاره دغه، لکه څنګه چې دوی اوس مثلا داسې یو پیچلی مغلق سیستم ترې نه جوړ کړی دی چې عوام بیخي داسې جام پاتې دي چې موږ به اوس کوم ځای د قرآن لټو، یعنی حافظان هم نه یو، او که نه یوازې دوی مثلا کولی شي چې له فاتحې څخه په استفادې په هر مرض باندې دوی چوف کړي او خپله تداوی باندې وکړي. نه، داسې دی چې قرآن ډېر یو واضح کتاب دی او زموږ دین هم ډېر فراخه دی، او د هر مسئلې او د هر مشکل حل په کې ډېر په صراحت سره ذکر دی. قرآن کې الله وایي شفاء للمؤمنین، قرآن کې شفاء د مؤمنانو لپاره تخصیص یې داندې کړی چې پلانې صورت پلانې یاد به دې دپاره وي او دا پلانې به د پلانې دپاره وي، بلکې قرآن کې ټوله شفا ده. خو دومره دی چې ځینې علماو تجربه کړي، ځینې آیاتونه هغه خاص کړي، لکه شریعت چې کوم الفاظ او یا کوم صورتونه خاص کړي، لکه آخري صورتونه چې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا زیات د دم لپاره استعمال او ځان مهم پدمو او امت یې ویلي چې تاسو په دې منځان دموئ چې قل یو الکافرون، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، او قل هو الله احد. دې باندې به نبی صلی الله علیه وسلم هر سهار او ماښام خپل ځان هم دمو او نور به هم دمو نور ته به امر کړی دی. دارنګې سورت بقرې باره کې راغلی چې دا د سحر دپاره چې د سورت بقرې اول او آخر چې څوک ځان پې دمی او دا په کوم کور کې لوستلی کېږي په هغې باندې سحر تاثیر نه کوي. دین علاوه ځینې خلکو قرآن تقسیم کړی دی چې دا د پلان شي دپاره، دا د پلان شي دپاره، دا یو خودسرانه اعمال دی، دا بې ځای اعمال دی، او دې ته په دین کې بدعات ویلی شي چې د خپل ځانه په خپل رایه او اجتهاد باندې دا په خلکو لازمي چې دا پلانې آیات وي، پلانې سورت به دونه وي، پلانې به دونه وي، فرته د شرعي نس نه چې شریعت په هغې باندې امر نه وي کړی یا چاته خونه نه وي کړی، د خپل ځانه مونږ دا نه شو لګولی، لکه نن چې خلکو دا تقسیم کړي دي او خلک حیران کړي دي. بلکې پکار دا ده چې شریعت مونږ ته کومه خبره کړي، قرآن مونږ ته کوم ویلي، رسول الله صلی الله علیه وسلم سنتو کې مونږ ته کوم شیان خولي، په هغې باندې لاړ شو. او دا دومره ګرانه نه ده، قرآن هر آیات چې مونږ په ځان باندې ان شاء الله په هغه کې شفا شته دی. خو دغه خلکو چې کوم لازمي کړلی او سخت کړي دي، نو دا هېڅ اساس او ثبوت نه لري.
بلی الله دې نیک بلې درکې. شیخ صاحب توحیدی شیخ صاحب تعریف او لغتا تعویز او سحر کهانت او دم دعا مو کرو پیژندل کته سه مختصر د دې ټولو حکم په اسلام کې واضحه کې خبش. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله محمد و آله و صحبه اجمعین، اما بعد قدرمندو دا چې تاسو پیژند چې سحر ستوي او د قشان دمونه ستوي او تعویزونه، نو راځو د دې مختصر حکم ته چې په اسلام کې دا څه حکم لري. دا ښکاره خبره ده او ټول امت ته دا مسله پیژنې ان شاء الله، کوم چې د قرآن او سنت سره تعلق لري چې دم چې دا په اسلام کې شته. اگر که بعضې دمونه چې دي هغه اولاو بهتر دي د بعضې مرضونو دپاره، او بعضې دمونه هغه جواز درجه کې دي. عموما د هر مرض دپاره چې دی دم کول چې دی هغه جواز لري، او د طب نه او ننوکۍ نه او بعضې امراض دي چې د هغې نه بهتر دی سړی دم واچوي. اگر که دا د توکل خلاف دی چې دمونه طلب کول او یا دمونه کول، البته جواز لري. هر چی تعویز دی تعویز، نو مخکې دا خبره به انشاءالله تاسو پیژندلې، خو دا تعویز چې دی یو زمونږ د عوامو مسلمانانو یا د عجمو اصطلاح ده چې دوی تعویز هر هغه شي ته وایي چې غاړه کې اچوي. اما دا دی چې تعویز په پخواني اصطلاح باندې یا د صحابهو په دور کې، او یا دا دی چې هغه علما چې هغوی دین مونږ ته رارسولی دی، د هغوی په اصطلاح باندې تعویز هر هغه شی و چې په هغه باندې انسان پناه غوښتله، نو هغه په ژبه باندې لوستلی کېده. هغه د لیکلو په شکل باندې نه و، بلکې هغه به په ژبه باندې لوستلی کېده او خلکو به هغه ویلې. خو په هغې کې دوه قسمونه و، بعضې جایز او بعضې ناجایز. البته تعویز دا نه و چې یو سړی دی هغه خامخا یو شی جوړ کړي او غاړه کې دې واچوي، خو وروسته زمونږ په عجمو کې تعویز هر هغه شي ته ویلی شو چې هغه غاړه کې اچول کېږي. دغه چې دی دغه تعویز چې دی په پخواني اصطلاح باندې یا د عربو په اصطلاح کې چې دی دې ته به تمیمه ویلي. د ده په باره کې چې دی تمیمه چې دی معجم الوسید کې لیکلی شوي دي چې التمیمه تو ما یعلق فی العنق لدفع العین، دا هغه دی چې غاړه کې به چا اچو د دې دپاره چې یاره د سترګې نه بد نظر نه چې دی هغه ته وساتلی شي. او دغه شان عرب به دا ویلي چې تممت المولوده، نو بیا به ویلي علقت علیه تمائما، ما د هغې په دې غاړه کې تعویز واچو. نو دغه شانو چې تعویز او تمیمه دا یو شی و، خو وروسته اصطلاح باندې چې خلکو تعویز دې ته ویلي چې یاره غاړه کې هم اچول کېږي، او همدغه تمیمه او تعویز او بندونه دا یو حکم لري. د دې حکم په اسلام کې څه دی؟ نو د دې حکم په اسلام کې دا دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې غاړې ته تعویزونه واچول او بندونه غاړې ته واچول، دغه انسان چې دی د الله رب العالمین سره شرک وکړه، دا ناروا عمل یې وکړه. د دې وجنه د اسلام دین چې دی دا داسې دین دی چې په دې کې به انسان د دې نه ځان ساتي چې هغه راپاسېږي او د ځان نه داسې عمل شروع کړي چې هغه شرکي اعمال وي. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت دی چې دی وی ما د رسول الله سلم څخه اورېدلی دی چې هغه به ویلې چې په تحقیق سره دم کول او کوډې کول او بندونه اچول شرک دی. تولا چې دی هغه کوډې ته وایي چې د ښځې او د خاون په منځ کې چې کوم د تسخیر دپاره او د مینې او د محبت دپاره کولی شي، هغې ته تولا وایي. او دغه شان نور عام کوډې او منتری او تعویزونه نبی صلی الله علیه وسلم د تشرک ویلی دی. د عقبه ابن عامر الجهني نه روایت دی وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اقبل الیه رحت، یو جماعت د الله پیغمبر ته راغی محمد رسول الله سلم ته، فبایع تسعه نه کسانو بکې بیعت وکړه، دا ټول لس کسان، و امسک عن واحد، رسول الله سلم چې دی فبایع تسعه د نهو سره بیعت وکړه، و امسک عن واحد د یو کس نه لاس را بند کړ، هغې سره بیعت ونه کړ. فقالوا يا رسول الله طول يد الله پیغمبر بايعت تسعه وتركت هذا، دي نه سر دي بيعت کو دا یو دي پري خو دا سجرم کړي دي، او دا ټول راغلي دي د پرشتا سر بيعت په اسلام باندې وکي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ان علیه تمیمه، و دی باندې تعویز پروت دی، دا تعویزګر دی، تعویزونه کړي دي، غاړه کې تعویز دی. فادخل يده، نو هغه خپل لاس داخل کړ، فقط عها استغه وشکو، فبايعه نبي صلى الله عليه وسلم استوصل بيعتك. وقال وي وي لمن علق التميمه فقد اشرك، شاچ غار له تعويز واچو دي شرك. دبل حديث تي دقشان بل حديث کی رازی چې هغه د رافع ابن ثابت نه روایت دی
وی ما ته د الله پیغمبر او فرمایلو چې ای رافعا شاید چې اوږد حیات درته حاصل شي، ژوند دې همداسې اوږد شي او زمان وروسته ته پاتې شي ژوندو کې په دې دنیا کې. خو د خلکو له دا خبر ورکه چې ګوره چا خپله ګیره چې دی هغه راواغسته غوټې ورته واچول، یې کوډې او منترې وکړلې، یې په خاشنو باندې چې دی هغه استنجا وکړله او یا په اډوکې باندې فإن محمدا صلی الله علیه وسلم منه بریء، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنه بری دی. نو ګوره په دې کې یوه خبره د کوډو منترو او د تعویزونو مسله راغله چې دینه به مسلمان مؤمن ځان ساتي، مؤمن مسلمان به تعویزګر نه وي او د قشانو باندې به اعتماد نه وي. بل روایت کې دا هم راځي چې چا په چې شي اعتماد وکړو غاړه یې واچو دته به الله وسپاري، د الله رب العالمین د حفاظت نه دغه انسان ووته. د عمران بن حسین روایت دی نبی صلی الله علیه وسلم چې دی د یو سړی په اندام باندې نظر واچو چې ویلې ده نو په هغه کې چې دی داسې یو تعویز غونې پروت و، نو بیا یې د هغه په باره کې ویلې چې ګوره دا څه شی دی. هغه ویل چې یاره ما خو دا دي بعضې خدت زما د بعضې شي د پاره ما اچولې. نبی صلی الله علیه وسلم ویلې ګوره که په دې حالت ته مړ شولې اصل کې رسول الله ویل ما داسې شی دی او ولې دې پرې لاس کې دا شی اچولی دا کړی دی ولې اچول ده. نو هغه ورته ویل چې دا خو د زړي بند دی د زړي د پاره مې اچولې، لکه اوس تاسو ګورئ په دې لاره کې بعضې خلک ناست دي او د زړي بابا په نوم باندې او زړي بند اچولې. نو دغسې بله دا زموږ په ټولنه کې هم ډېره شایع ده او خلک ډېر په دې باندې پوه دي چې کله د چا په غاړه مثلا د چا په مټ او په نورو اندامونو باندې تعویزونه او دغه ځینې مسایل وګوري په یوازې دی چې دعوت ورته وکړي ادرس ترې نه اخلي چې په موږ باندې یو تعویز مثلا یو چا کړی یا موږ کړی و تاثیر یې ونه کړ تا چیرته دغه تعویزونه کړي. یعنې په دې برخه کې شیخ صاحب هغه د رد موضوع زموږ په ټولنه کې بیخي ړنګه شوې ده، د خلکو اعتماد او دغه عقیده ورځ تر بلې میلان کوي دې برخې ته. په دې لارو چارو ان شاء الله ورسته وغږی کو چې کومې لارې چارې دي چې موږ خلکو ته علما په کلو په بانډو کې الحمدلله اوس خو ډېر زیات شوي دي، دغه برخه کثیفه معرفي کې او له دې برخې څخه اجتناب رامنځته شي. ډېره مننه. او حمیم صاحب، شیخ صاحب توحیدی تعویز او مثلا سحر او جادو شرک معرفي کا شرک اکبر دی که اصغر؟ الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ديرا يو زي بختنا عزت مندو تعويز كول لك سنك الشيخ سيب توحيدي وفرمايل تعويز زيني حالاتو كي چكم دي دا شرك أكبر كي رازي أو شرك أكبر آغا خطرناك غنا دا چي پا مخد زمك ترطول لوي جرم و لوي غنا چي دا شرك دي بي شرك پدو قسم دي يو أصغر دي يو أكبر دي. شرک اکبر دی ته چې سړی په هغې سره د اسلام نه وزي او همیشه دپاره جهنم ته ځي او د هغې هېڅ قسم اعمال نیک چې دی هغه پاتې کېږي نه هغې سره ختمیږي تر څو چې مخکې د مرګ نه د توبه نه ویستلې. یو شرک اصغر دی چې هغې سره د انسان اعمال بربادیږي، البته بیا هم کبیره ګناه ده لکه د قتل غلا زنا د دې نه غټه ګناه ده خو د اسلام نه پرې نه وزي. نو کله کله چې داسې تعویزونه انسان ولیکي یا داسې سحر وکړي چې په هغې کې مثلا د شیطانانو نمونه ولیکي، د عربی او د قرآن نه علاوه داسې کلمات ولیکي چې د هغې معنی نه معلومیږي یا د قرآن په آیاتونو کې تحریف وکړي، لکه ځینې ظالمان داسې دغه لیکي چې د قرآن په آیاتونو کې مکمل تحریف کړی دی او د هغې ځینې نمونې موږ سره شته دی چې لکه د سورت فیل یا دغه په باره کې دوی دغه جوړ کړی دی الم ترا کیف فعل ربک بالقرین الم یجعل کید القرین فی تذلیل وارسل علی القرین طیرا ابابیل. نو دا مکمل قرآن پورې استهزا ده، بلکې د قرآن مقابله کړې ده. دا په تعویزونو کې لیکي یا شداد او یا فرعون او یا بدوح یا جبریل یا فاطمه یا حسن یا حسین دا یې لیکلي او چاپ کړي. نو دا شرک اکبر دی، په دې باندې انسان کافر کیږي او د اسلام نه وزي، ځکه یو خدا دی چې دیک استغاثه ده او استعانت دی د الله نه سوا په نورو شیانو باندې او بیا خاص کر په شیطانانو باندې پناه غوښتلې، ځکه د مسلمانانو عقیده دا ده چې موږ به استعاذه یعنی فنا به موږ په الله باندې نیسو او د الله په نوم باندې به فنا نیسو. لکه الله په قرآن کریم کې موږ ته وایي قل اعوذ برب الفلق، قل کلمه چې قرآن کې راشي موږ ته امر کوي چې دا مهمه خبره ده دا زده کوي، معنی تاسو چې پناه غواړئ نو د الله په نوم باندې د الله په ذات سره پناه غواړئ. او دلته دوی په شیطانانو باندې او دارنګه په بې مطلب او بې مفهومه کلماتو باندې پناهګان غواړي، یا د شیطانانو او د کافرو په نومونو باندې. نو دغه په شرک اکبر کې راځي دا انسان کافر دی. او بل هغه تعویزونه چې هغه عربي الفاظ وي خو شرک نخکاری ظاهرا یا ځینې مسنونه کلمات وي خو دوی مخکې وروسته کړي وي
نو دغه اگر چې شرک اکبر بنوي خدا او شرک اصغر کې راځي او شرک اصغر معمولی ګناه نه ده دا کبیره ګناه او نو کستره ګناه ده نو په دې سره هم سره ډیر زیات مبغوز ګرځي او د الله د لعنت مستحق ګرځي ځکه سحر چې دا یو د هغه لویو ګناهونو نه ده چې انسان جهنم کې نه نباسي او دارنګه تعویذونه او هغه تعویذونه چې په هغه کې د قرآن کلمات هم لیکلی شوي یا مسنون اذکار هم لیکلی شوي دغه هم اکثر علما په دې اندي لکه شیخ صاحب توحیدی هغه ته اشاره وکړله چې دا ناروا دي او په دې خاطر باندې ناروا دي چې که د قرآن نه لیکلی شوي نو دغه انسان چې دا د قرآن پکې لیکلی شوي یا آیاتونه او یا مسنونه دعاګانې دا د قرآن او دغه سنتو توهین کوي ځکه دی پرې پوهېږي نه لکه یو سړی په خره باندې چې د کتابونه بار کړي هغه په دې نه پوهېږي چې دا قرآن دی او که دا بار دی که تیږې زه وړم نو دغه شان دې سړی قرآن غاړې ته اچولی خو نورې هغه احترام او قدر او ادب نه ساتي بس غاړه کې پروت دی تشناب ته ورسره نه وځي او دارنګې د جنابت په حالت کې د پر غاړه وي د پر مټ باندې وي کله چې خوب کې وي دغه ډډې لاندې او ډډې لاندې کېږي ماشومان ته پخپو کې چولې پغې میته چې کې حیوانانو ته په غاړه کې اچي یا پخپو کې چې هغه ته بلما احساس کېږي نو ډېر کړه ته دغه تعویز الټه تاثیر په انسان باندې کوي لکه د حدیث ویو چې فلا اتم الله لو چې چا غاړه ته واچو الله به مقصد پوره نه کړي دارنګې کله کله دغه الټه تاثیر په انسان باندې کوي چې هغه د مرض سوا کوي او کمی نه نو د قران نه که هم شي علما په دې عقیده چې یو دا چې د قران توهین پکې راځي دویم دا چې دا کار رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دی کړی هغه په قران باندې پویدو ټول قران یادو صحابه دا قران یادو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل جون کې خپل بچو ته خپل ورونو ته خپل وسانو ته غاړه نه دی چولې صحابه نه دی کړی ائمه نه دی کړی نو دا کار چې دی شریعت کې ناروا دی او د قران کریم هغه دی بل دا چې توهین دی او دریم دا چې دا ذریعہ ګرځي د شرک لپاره کوم دا وایو چې قران آیاتونه کولی کې دا جایز دی نو هغه چې باطل پرست خلک دی او تایزګر دی نو دوی ځان لپاره جواز پیدا کوي صرف سر کې بسم الله لیکي لاندې پکې مغ خپل کفریت لیکي شرکی الفاظ پکې لیکي کنه دا غي نمونه تاسو ګورئ د دنیا ډکه ده نو په دې خاطر باندې دا ذریعہ ګرځي د شرک لپاره او شرک ډیر خطرناک ګناه ده الله جل شانو ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت یې رول دی بلکې ټول انسانان ته الله پیغمبران دې لپاره لیکلو چې خلک د شرک نه بچ کی او نن سبا د يهود او دارنګي دغه بيدین خلکو په واسطه باندې ډیر مسلمانان په دې ګناه کې په دې لوی فساد کې ګیر دي خکیل الله دې زموږ معاشره اتفاق کړي مننه شي سبا ان شاء الله بل پښتون تور سره راځو چې اوریدونکو هم راوخلو دوی پر لاندې ورسته پښتنه بل لړی کې څخه لتاس شخص دا وکړي چې دوی مثلا څو دولت تعویذونه کوي یو دا چې دوی د قران آیاتونه نور د سم مسائل چې دوی راوګنې چې په دې کې مشکل نشته دا په تعویذ کې لیکي بیا لکه چې ویل مثلا د غوا په لکه پورې خکر پورې ماشوم په خې پورې چې به هیڅ پکاوي دی دا وشي دا یوې خو د قران به عزت شو کبل خو دوی په تعویذونو کې د د د بدوح او د حمان او د فرعون دانو منول کی دا بیا شرکت ته څومره تمایل دی ان شاء الله ورسره به جواب کړي کبره واخلو ستړي مشي وعلیکم السلام ستړي مشي مهرباني چا سره پیریانی تابیزګرو سره پوښتنه واخیستل شو بله شته ډیره مننه ستره شي له تاسو مننه شیخ صاحب ستاسې هغه وړاندې پوښتنه هغه ځواب مو په یاد وساتئ لنډو کې به هم دغه پوښتنې ځواب کړو دوی وایي چې مثلا علماو سره پیریان نشته او جادوګرو سره پیریان شته او دوی چې مثلا لاسونه تاو کړي په ځان باندې یو حالت راولي او بیا داسې لاسونه ته پړک ورکړي د غولي په منځ باندې یو تعویذ راولوږي چې هغې کې بې شماره ستنې بې شماره پل کې او دا بیخي داسې ګنده وي په مغه ساتې هغه چا باندې چې جادو شوی د هغه د کور لا ګنده وي الینې راوړی یا بیا د ډېره مافي
چې له خاګنده څخه را بیستلې نو دوی وی چې هغه بوی مونږ محسوس ک کوم چې د غنده ویلې په مغساته را بسلې دا خبره د جادوګرو په صلاحیت کې دی ځکه چې دوی خو تاسو وړاندې ویل چې ښکارا کفر کوي نو چې ښکارا کفر کوي دغه شان د دوی په صلاحیت کې دی کولای شي چې مثلا د پیریانو یا د شیطانانو په ذریعہ باندې داس کارونه وکړي علماء سره نشته آیا رښتیا هم د تعویز یا د جادو ماتول یوازې پیریان کولای شي ک په قران کې او د علماء ستر صلاحیت هم دی لا حول ولا قوة إلا بالله دير يو عجيبه وندي خبره وداز ما زين كي وجه زو بده باني باسو كم خود من دي كشنه فور من تلير خيصة إشارة وكلا لا أول دا في جانو جي ساهر چا توي دا جي سوك دا كار كي ساهر حقات كي شيطان توي شيطانان پدوق قسمه ديو شيطان انسي شيطانان دي يو جين شيطانان دي نو كم انسان جي سهر كي دا شيطان دي خو انسي دي او د اصل کې جن شیطان ته رکوع کوي سجده کوي شیطانانو ته د الله نه سیوا او دا غوی مشری په ځان باندې منی او کله نور ګنده چټل کارونه کوي چې کله دا کارونه کوي شیطانانو له راځي او د منی اول کفر کوي کله ورته وي چې قران باندې میتیږي کنه اعوذ بالله کله ورته وي چې ماته سجده وکړای وکي د الله نه سیوا بل چاته سجده کوي د الله ذات ته په کنځلی وکي کله پیغمبر ته کنځلی وکي قران ولېږي په نجاست باندې په ګنده مثلا د خزې په د حیض په وینه باندې ولېږي یا قران په اوراقو کې ولېږي هغه په خپو کې کې د لژن د بلار شي او دارنګي د قران د پانو نه سپلای جوړ کی یا په او د سوچ کې نعود بالله دا کار چې کلم دغه مليانو کې د ساحران نو شیطانان د دوی سر ملګری شي قران کې یا تنزل علی کل افاق ناتم هر دروغ جن بيدینه او مفسد انسان ته شیطانان نازي نو دا غوی د پاره د شیطانای کارونو مرسته کوي اول زه د خپل ټول وطنوالو ته خوینورون زده ویم چې هیڅوک زه په چیلنج سره ویم چې ما ته دا ثابتول نه شي چې پلانې سره خافيري دي خافيري سره وجود نه لري یو دغه پیران دی په انسان باندې راځي شیطانان دی هغه دوی ته یو ان شیاطین لا یوحون الی اولیاءهم شیطانان خپل ملګرو ته وسوسه اچي یو گمراه کولو د فارغ او چې څوک په چا خاپيري راځي زو ورزم ما په تجربه ثابت کړي ما عملاً هم پیدا کړی دي چې زه پاکستان کې هم یو ملګری مې زما خاصه دکان ماته یو استاد دکان مې نه چلیږي پاکستاني نو ما ورته ویل خیر دکان دی نه وې نو الته بارکانډې ته ویل ته یو خزه او باغ مشهور او چې په دې خاپيري راځي ورته ویل چې زما دکان نه چلیږي نو هغه ورته ویل تاسو لاس کې چې شه دي خزان لاس نه ول سات اغسته او دا مونږ چې په لاس نه چلیم چې کې دا ساتي خو نو به ورته لګروسته وې سټاکې مخې وکړلې ماته ورشه دا سات راوچت کړي سات مې راوچت کړي تایز بکیو نو چراغ نو سل لوبې ته اخستې وې په پنسل باندې لیکل شو لیکل بند رګ بند او سر بند او ملا بند نو موت ویلای پتا کړو په دکانې کړو خو بس هر څه چې و دا مدای راويسته نو موت ویلې د خښه د لزلي کم په سر قلم میولې کړو د پیسو د بکس لاندې میولې کې خو د مېدا والو 200 روپۍ والو ورته خاپېره یا به د 200 روپۍ والو اوس چا تایز لیکل دي خو زه راتندې معلوم هغه چلاړو نو ورته ویلې ابوی دا راغله مصبل الله من چا کړی دے زیرا تند معلومه دومره خبرم چې بصور قلم لیکل شوی دے نن راشه سبار شه اخو دی خو به تل زور کېږي خبر یو یو زره کار کوي بل زره نه کوي مو ته چې 500 وس واخلو دار الله او بس نو دا چل ول دوکه دا کم چې دا بیچارهګان انسانان یې غوله دوکه ور کوي او پات شو دا چې کم شخص وې چې زه سحر او بس من دم دغه خلک کوي په خپل دا ساحر سره جوړي ځکه سحر راستل دا علم غیب دا وکول او دا الله نه سیوا بل څوک پدې من نه پويږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې زه په علم غیب پويدل لو كنت علم الغیب لاستكثرت من الخير ما بزان پر خیر جمع کړې زه پدې نه پويم سبا په ما سکیږي نو ستا به راته څنګه پته ولګيږي چې پیغمبر او صحابه پدې نه پويدل نو دا ساحر دی هغه څوک چې وایي چې ما ته پیریان نازي او یې په ځان باندې جذبه راولي یا کله چې څوک ورشي او د شان بدل شي او شکل بدل شي نو دا نجومی دی دا کاهن دی او دا انسان کافر انسان دی د الله نه نیږي دی برکت نبی صلی الله علیه وسلم دی بیبی نه روایت ته فرمای من اتى عرافا فساله عن شيء لم تقبل له صلاه 40 ليله سوچ دې چې پیر تلاړو دې چې ساحر انسان تلاړ چې هغه خلکو ته د غیب خبرې کوي د خلکو لپاره تایزونه راوباسي او هغه ته پټي خبرې کوي دا هغه ته وایي چې تعالی تایزونه راوباسي تاسو مرسته کار کوم نو او د تصدیق یو کو نو د سلوي خرج دې انسان مون نه کیږي چې د تصدیق واه خو دې کافر خو چې څوک ولا ورغه دا رنګ ابو هريره تنه روایت بل حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من اتى حائضا او امراه في دبره او كاهنا فصدقه بما
يقول فقد كفر بما انزل على محمد سوق چې کاهن ته نجومی ته او دغه شان پالګر ته راغی دا ټول یو شی دی چې خلکو ته د غیب خبرې کوي او خلکو له تایزونه راوباسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې سوق دیس انسان ته راغی او د تصدیق وکړ د کفر وکړو په هغه کتاب باندې چې کوم په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شوی ځکه هغه د توحید کتاب دی په هغه کې توحید دی نو دا چې ځان باندې دغه راوباسي او دا زما د وړکۍ خور ویلې هغه سره پیرېنی دوی سره شیطانانی او دا یاد اوسه دی لکه شیخ صاحب توحیدی د اشاره وکړله چې سحر حکم شی دی کفر دی او هغه یاد نه استدلال وکړو وتبع ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا دا سحر كفر دی او دا سليمان عليه السلام نه دوی اعتراض کوي چې دغه سحر کړی دی الله وینه ولكن الشياطين كفروا دا سحر خو شیطانانو کړو چې دا کفر دی وما كفر سليمان واغه دا کفر نو کړی نو کم مولا چې سحر کوي یا سحر او باسي دا خپل ساحر دی ځکه دې په دینه پويږي البته چا من چې سحر شوی دا خپل نخي او علامه دي هغه علاج به ان شاء الله وروسته ښکارا کوي چې هغه په قران او سنت باندې کیږي او الله ته په التجا باندې کیږي نو دا خلک چې دا کوله ورزیه او وجز سحر او باسم ځان باندې جذبیر او لیزان هيئات بدل شي شکل بدل شي او سترګې خکته ونیسي بره نسی دغه ټول جکم دي کاهنان دي د نجومین دي او د ساحران دي او د ساحرانو نه خدا د جکل بدتان د نوم طلب کوي استاد پلان نوم طلب کوي دارنګ او خبره به بدلی جذبه په رازي او شکل بدلی د ساحر نه خدا او د شیطانان دي او شیطانانو ترازي او چې سوق ورزی هغه هم د اسلام نه وزي موږ له پکاده چې د شیطانانو نه ځان وسه بله مننه شیخ صاحب دغه مسله څومره پښتلا حقیقت لري چې د ټول څوک چې ورغلي دي دوی په مخ کې د مثلا یا په لاس سره یا دغه سل چت خونه ډیر په شتاب سره د تعویز دوی په مخ کې ولي دا آیا رښتیا هم شیطانان دوی تر وړي دلته څه داسې جوړه شوی مسله دا وکړه دا ډیر د سحر یو څو قسمونه یو خدای چالاکیم هم دا او چغلی هم د سحر یو قسم دی او دا ظالمان ډیر زیات چالاک وي یو خدای چې دوی خاص کسانی چاره کې نو لی هغه د سحر د شعر او ورزې د غزینا دوی خبرې کوي او ری اوس په زمانه ډیره اسری شوی د موبایل او تیر ارس کولاوی او هغه خلیت انین ولې لاس مخ ته یو ځای ته یې خبرې هغه اوري او دا ورغه دا کارو کی په پاکستان کې د مردان کې وخزو چې هغه د خانانو او دغه به دربارې و دی له تلل عدل خدمت به کوو اخر دا چې به دوی وشړل نو د ځلمن داوی وکړل یو چې ما باندې دغه راځي د خفیری او د یو کاتب سره خبر وکړل چې ته به تایزونه لیکي مخکې نه او زه به خبر کوم نو یو کوټه جوړ کړې و یو کوټه کې بدانه سو منځ کې سي پرده و او خو به یو پوړی نغښتلې و د انډیرې دې کې به شاته بدانه واستو نو تیر به تایز لیکل خو صرف دې به جنین ته پوسو کې د خزینه د سړی نجستنوم دي پلانې د پلانې نو د بدواره په غزه کې نوم ولیکو یو ورشه شکرانه واچو اجو شکرانه واچو لکه چیرې به شکرانه کم و نو ورته ویل هغه ته تایز نه ته ورشه شکرانه دې کم دا خبرې نه مني او چې کله به زیاته و نو به ورته نوم کې ضروري کړو به ورته نو ګوره بابا خپرو دغه راوړو نو دا چې چالاکیان کوي یا دا چې شیطانان ور سره ملګری دي دوی کړی وي او دوی راوباسي او دا یو چالاکی جوړ کړی دا کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان پاک او بهترین هستی نشته هغه مریض دی هغه خپل دغه نشي معلومه او دا ته پتن لګي ډیر تکالیف په تیر شوی دی دا ته پتن لګي او دوی ته پتن لګي ناصر کې زمونږ عقاید کمزوري شوی دی په الله باندې توکل او بروسه کمزوري شوی دی زمونږ عقایدی کمزوري راغلي دن په دې خلکو عقیده جوړ شوی دی ځکه خو قران مونږ ته وی چې دې خلکو لچ مورغلی مونږ او دسم نه قبليږي وجه دا ده چې سړی کفر ته وځي نو دا ټول دروغجن دي دا چل ول او دوکي دي او سحر ویم دي ته چې دې یو مان دا چې دا تمویح خلکو له دوکه ورکول خلکو له یو قسم د سحر چې دغه تخیل له هغه چې د خلکو خیال دي چې بدلوي دم پخپله وکي د چشم پوشي چې دوی دا شته د سحر اثر کوي او بس دې یو چل وکي چې خلک یې نه دی پخپله راوړتي تقریبا کوي او د خلکو ذهن بل طرف ته وړي پخپله اشعار راوړتي یو سره کسان ملګری دي معاونین شیطانان نه د شیطانۍ کارول کوي د اصلاح کار نه کوي bale مننه شیخ صاحب پم دغه ځای کې چې هم ان شاء الله خبرونه نه غزو لم دې ځای به د کور مشران او مین دوی یو پیغام شي او کتا سره لګا غوي تم داسې یو ډول باندې نصيحت وکي کته هم کده شي لدیت خبري او یو غټ دلیل دا نسل کبلان چې تاسو چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې هم جادو شوی و دا یو ستر دلیل دی خو په دې باندې بیا پوی نه دیونه په باندې ځان خبري چې دغه جادو په څه ډول مخه شوی و او علاج په څه ډول وشو تر دې را په کورونه کې د کور مشران مېندې دغه کارونه کوي مثلا کبلان چې خورکی ویل چې پنګرهار کې مشهور خزه ده دا خزه نور ته تعویذونه او جادو دا مسائل نه کوي خو راباسي دا په څه معنی اصل کې مهمه خبره هم دا د احساس چې کم خلک چې ځان مشهور او لغواړي او کوشش کوي ځان مشهور کی مطرح کی په خلکو کې اغم داسې کوي
دلته یو دا ځینې کارونه زما تر مخې وشول. دا په سواد کې یو دغه پیدا شوی دم بابا جی بیا ورته ویلې د چا نه روپۍ نه اخیستلې، خو یو مهر جوړ کړی و هغه بیا په یو پاڼه ولګول، یاد کرسي پکې لس روپۍ داغې وي، یو کوی کې اوبه وي هغه بیا ودای دم کړي دي، خلک چا به اوس کلي درد بې ښه شو. هغه موږ خلاف کوو، موږ بیان کوو، خلکو زموږ مخالفت کوو. ډاکټرانو چې اوبه ټیسټ کړلې په هغې کې سټریچ دا یو ډاکټرانې پیژن یو ماده ده دا اچولې وه چې دا د دردونو لپاره فوراً کار کوي. او دغه شانې په دې طریقه بیا او ګاړونه مې 50 روپۍ اخیستې، نو په ورځ بیا په 100 روپۍ اخیستې، خو په دمې چانه پیسې نه اخیستې. دغه شانې دا خلک صرف دومره وایي چې زیر او باس نه، زه ته ویم چې تا ته د کوم ځای نه فتو لګېده چې تیر اوباسې؟ تا قرآن نه دی، زه حدیث دی، زده نه دا دومره لوی لوی علما په دې ننګرار کې چې کوم دا بېچارهګانې نه شي راشته او تیر ایسته شي، دا دروغ دی. بل د خلکو اوس یو د دې تر څنګ به زه یو بله ځای ته کوم، ځینې ښځې او ځینې سړي داسې چل کوي چې په ځان باندې دا اوس د شعر یو نوی نښه ده. په مخ باندې لیکل نه اوباسي، په ځای مې لیکلی شوی دی محمد، یا په مخ باندې مې لیکلی شوی دی الله. دا د سړو په مخ نه راخېږي، ټول ورځې بیا دم دعا ته او خلک ورځي دم دعا. دا ټول دجالیت دی، یعنی دا دجل دی، یعنی دا شیطانت دی، دا د شیطانانو کارونه دي. په دې باندې د خلکو عقاید او ایمانات خرابوي. مسلمانانو ته زما دا درخواست دی چې د دې شیانو نه ځان وساتئ. دا ټول دروغ دي، دوکه ده، چل ول کوې. نو دا باید چې مونږ کولای، ځکه چې مولین یو د چل باندې ښه پوهېږو، خو چونکې دا حرام دی، پیسې هم حرامې دي او کاروبار هم حرام دی او تلل مو له حرام دي. دا چې مونږ د په دار ابتلا او امتحان کې او په مونږ باندې د مقادیرو د حالات روان دي، امراض به راځي، غمونه به وي، مصیبتونه به وي، تکلیفونه به وي. ځکه الله جل شانو فرمایي ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. دا الله په مونږ باندې امتحانات راولي، نو مونږ به صبر کوو. دې وجه نه الله بیا مونږ ته زیر راکوي چې وبشر الصابرین. نو پدې کې چې کله مونږ صبر وکړو د الله نه اجر غواړو، نو الله جل شانه پدې کې به مونږ ته اجر راکړي. ځکه حدیث کې راځي ما یصیب المسلم من وسب ولا نسب. مسلمان ته چې تکلیف، غم، مصیبت او درد تر دې چې خپګې ازغې لاړ شي، پدې مې الله اجر ورکوي. نو الله ته به صبر کوو او هغه شرعي طریقې چې کوم دي پاغې باندې به داغې علاج کوو. شرعي طریقې دا دي لکه تاسو ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سحر شو، نبی صلی الله علیه وسلم باندې شو، شپږ میاشتې نبی صلی الله علیه وسلم هغه د سحر نه ناروغ و. په دیني امورو کې په نبی صلی الله علیه وسلم باندې اثر نه و، ځکه د هغې ضمانت او الله کړی و. البته په بدني لحاظ سره رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سحر شوی و. تخیل به ورته راته چې زه خپلو بیبیانو خواله ورغلی وم، هغه به نه ورغلی، یعنې خپلو بیبیانو نه هم بند کړی و. او بیا الله جل شانهو ملایک راولېږل، ملایکو د نبی صلی الله علیه وسلم وده و، د هغوی د کټ سره او خپو ته ودرېده. ورته وویل چې دې سړی باندې سحر شوی دی. ابو ویل چې چا کړی دی؟ لبید بن عاصم یهودي، د هغې نونو هغې په شریکه باندې کړی دی او په پلاني کوی کې دی. هغې راوړه او د قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق، او په دې صورتونو باندې هغه دم کو، هغه سحر الله هغه باطل کو. اوس هم طریقه دا ده، نو که یو چا باندې وي د هغې لپاره خپل نښې علامې دي د سحر، نو هغه په قرآن او سنت باندې کولای شو. نه دا چې دا کوم منترونه او کومې طریقې سحري کفري چې دوی وایي چې د پیشو د سپین پیشو تور پیشو د وژغنې چې دي دې ته باندې به مې تیزي وکړي، دې ته به لوګي وکړي، یا به ته وایي چې پلانې ګنده خوشبوی به ته وخې چې دا دې په ځان باندې ووایي، یا دې وایي چې یو حیوان ذبح کا. دا ټول غیر شرعي طریقې دي. البته سحر شته، سحر اثر لري، الله پکې اثر اچولی دی، لکه څنګه چې الله په زهرو کې د مړ کولو اثر اچولی دی، په ډوډۍ کې د مړولو اثر اچولی دی، دغه شانې خبرو کې ګورې په هر خبرو کې اثر وي. مثلا زه تاسو سره په نرم او خلل لهجه باندې خبرې کوم، دا یو اثر لري. خو زه که ناسا په بدې رد او کنځلې شروع کوم، دا بل اثر لري. دغه شانې الفاظو کې اثر شته دی، خو الله جل شانهو خالق دی، الله پکې اثر اچولی. خو موږ یې بند کړي وو، لکه په چاقو کې د پرې کولو اثر دی. خو ما تا ته ویل چې دا به مسلمان مپې نه وي، مساله به مسلمان پسې نه راوچته. نو دغه شانې سحر دا الله امتحان پیدا پکې اثر اچولی. خو ما تایید منه کړي چې سحر بنه کې ساحران نه بنځي، ځکه سحر کفر دی او اثر لري. او ورنتلل چې دی په ایمانی سره کله کفر ته رسیږي او کله په کبیره ګناه کې راځي، مونږ او داسې نه قبلېږي. او دغه خلک چې دا کومې دعوی کوي، دا ټول دروغ دي، بې اساسه دي، هیڅ اساس نه لري. په رسول الله سلام د زمانې نه رواله تر دې زمانه پورې هیڅ قسم اثر دوی نه لري، بلکې ټول دروغ چل ول. او د نبی صلی الله سلام زمانې نه مخکې خلکو دا شیان کول شیطانانو په واسطه باندې، لکه قرآن کې چې موږ ورته غایت ولستو با اشاره وشه چې وتبو ماتد شیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان. دا شیطانانو ایجاد کړی او دغه شیطانانو به کول، همدې شیطانانو خلک دوکه کړی دي. بله مننه شیخ صاحب، ان شاء الله ورسره در څخه دا پوښتنه کوو چې لارې چارې څه دي چې له جادو څخه ځان په شرعي طریقه باندې بچ کړو.
توحیدی صاحب د جادوګر په پیژندلو کې کوم نه خنې خاني د عوام دوکان شي او پاسانی سره وو پیژندل شي وس خو یو مقدس نوم هغه ته ورکړل شوی د ملا په نامه پیژندل کیږي چې ملا زموږ په جامعه کې ډیر رسوخیت لري او ډیر هغه خلک چې په ډیرو مسایلو کې د چا نه مني بلکې د عالم او یعنی د ملا په نامه چې مشهور ده مني خو دلته افسوس ده چې جادوګر تم خلک ملا وایي چې د ملا ته ورشه او مثلا د خاپیریګری ته ورشه چې دا درته تعویز وکي یا د دم دعا کې او خلک په دې باندې تیروتی دي کوم نه خېدې چې خلک جادوګر په پیژني بسم الله الرحمن الرحیم ډیره خسته پښتنه ده چې جادوګر موږ څنګه پیژندل بله اوس خو ټولنه کې چوکوري نو نیکان خلک علما هغه ته موږ څوک ورشي دمونه کوي ځکه چې دم کې الله پاک یو خپل اثر اچولې شرطونه بناوي هغه دمون کې هم او چا باندې دم اچولې کېږي خپل شرطونه لري بله البته که چیرته وروسته تپوسو شي انشاءالله شرطونه باره ان شاء الله معلومات درکړو خدا دې چې یو زنانه د امی د او دارنګي او سړی د امی دی هغه څنګه پیژندلې شي چې دغه سړی خو ساحر دی دغه زنانه ساحره ده دا چې دې موږ ته شرعي علاج نشي کولی او نه دا چې ته د قران او سنت نه خبر ده دغه نخې چې دې هغه کومې نخې دي نو د هغه نخې مبارک چې علما ولیکل دي یو دا چې د مریض نه دغه د مور او پلار د نوم پوښتنه کوله بله ستا مور څه نوم یې او پلار دې څه نوم یې یو کله دغه نوم ته پوښتنه مشه دي بله دویم د مریض نه یو اثر غوښتل مثلا جامې دی راوړه خولی د کور خولی یاد پلانکی خولی راوړه بله د سمال راوړه پرتوک ټوټه راوړه د جامې ټوټه راوړه یو شته غوښتل بله بیا یې د بو یو له د پاره یاد نور سره پاره دا په دې خاطر باندې چې هغه مریض په دې دوکه کې چې وګوره په دغه شیانو باندې اوسې معلومه بله کله کله یو څه شیانو د حیواناتو د هغه طلب کول چې دغه شی راوړه دغه شی راوړه او بل علامه دا د چې بے معنی منترونه لوستل دسی الفاظ لوستل دسی شان لوستل چې هغه اس حقیقت نه لري یا لیکل دا مریض ته داس کاغذ ورکول چې هغه کې سلور ګور طرفون ته شکلونه او په منس کې حروف او حساب لیکلي بس دې ته ګور اس یو کاغذ غونې ورته ورکې دې ته ګور او مریض ته وای چې ته به یو ټاکلي مودې پورې به د خلکو نه جدا وسیږي خلق سره به وزینه وسیږي او داس کوټه کې به وسیږي چې هغه کوټه ته به لمر نه داخليږي دا ورته وخی دا وک اوس دا چې ته قران سنت کې دسه خبر راغلي دسه تاکید راغلي د کوشش ته بدانه کې او ته بدانه کې او ته بدانه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هر شی او الله پاک دغه علاج شرعي علاج قران کې راولېږي چې دغه اخري دوه سورتونه دی او هر یو غوټه خلاص کې او دا وې بس دا به ختم شي او الله رزق هغه به دفن کړ شو دی په خاطر باندې هغه سره خور نشي کله مری صدا وای چی یو معاینه مو دا ورته وخی چې په دې کې به ته وبنس کې وبنه استعمالې یا مریض ته یو داس شی ورکی او به ورته وای شي دا پزمکه کې خخ کړه دا ورته وای یا مریض ته کاغذونه ورکوي چې دا وسوځه بدلته به وسوځه الته به وسوځه الته به وسوځه دا به په دې ټوټه کې تاوه کې به وسوځه پلانکیزي کې به دې سکیری او به بده شو کې دا هم د جادوګر یو نه خرچي جادوګر په پیژندل شي مریستا تعویز لیکي او هغه تعویز لیکي چې هغه الفاظ هم صحیح نه او معناګان هم نه لري البته اول خو ستونزه پدې کې چې هغه ولوستل شي کچی ته سړې د شي جوهر نظر والی او یا د شي باریک خاتون هم ولوستل شي نو به هغه معنا نه لري به معنا الفاظ مریستا چې هغه کاغذ باندې لیکلي نو دایبل نخه ده نو په دې علامات کې چې موږ بیان کړي تقریبا دا لس یو لس علامات ته دي چې چیرته یو علامه هم په دغه دمون کې موجوده و او دغه زنانه زمونږه خور یا مور یا دغه زمونږه ورور مسلمان دا ورغه او په دې ملاکه دا خواص نه او خاصه موجوده و دغه علائم او علامه پکې موجوده و نو په دې پوښتنه دا ساحر دی کاهن دی او دغه سړی نه علاج نه کوي بلکې هغه سړی لدی ورشي چ هغه قران او سنت یو خاره وي زه اکثر د مسلمانانو ته خبر کوم چې تاسو کله ورځي دغه مناسبه او دغه پیر سی بو چې تاسو ورځي دمونه نه کوي د دې الفاظ تاسو اوري نه پټ پټي وي الکه خاره دم بکړل ته یو زمونږ یو مولوی سی بو هغه ویل زما زنانه بیمار اوله پیران پیو او مولا له ورغه له مور ته چې دمه به زه خبر شوم چې د مول کې او د پیران شړی خو ګوره الفاظ بخکاره وي اسنه چې ګناه کې واقع نشم امتحان ده الله طرف نه او الفاظ بخکاره نه ویلي پټي ویلي الکه بخکار الفاظ وي قل اعوذ برب الفلق وي قل اعوذ برب الناس وي والقي السحره ساجدين وي وما كفر سليمان ولكن شداوي
او دارنگی دایتونه وی چی ثم لنحضرنهم حول جهنم جثیه دایتونه وی دارنگی دایتونه وی چی انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی و تون مسلمین ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون که تحذیر اتونه داوی کدارنگ شړل آیاتونه دا ټول شته قران کریم باندې علاج کی خدا پټ پټ څنګه وي هغه وای کنه چې موږ پوښو همدا وجه د چودي ځان سره پټ الفاظ وي ځکه چې هغه الفاظ به بودا معناګان لري به مفهوم الفاظ مننه سحر جات شیخ صاحب کور ودان ژوندې اوس ان شاء الله وخت کم ده فقط دو درې پښتنه مطرح کو لومړی هم دغه چې وړاندې تاسو توحیدی سبب ویل چې ساحر او جادوګر باید ووجل شي دغه وجل په انفرادي ډول باندې اسلام امر کړی دی چې هر څوک کولای شي چې وي وجنی کنه حاکم نظام د دې صلاحیت چې باید دس خلق راټول کی او ولستری نخلاص دا هو حقیقت دی چې د وجنې کار چې د افرادو کار نه دی د اشخاصو کار نه دی ولی ځکه چې فتنه خو به ته کوشش کوي چې یو فتنه ختمه کړي چې هغه د ساحر سحر دی خو له بلې خوا نور فتنې منځته راځي قتل قتال د افرادو کار نه دی اشخاصو دا د حکامو کار دی ځکه چې هغه سره ځواک وي هغه سره قدرت وي هغه مقابله سوګ نش کولې نو دی وجنه افراد کچته د یو ساحر قتل وکي او پاغه باندې هغه د ساحر ورسه پدې باندې شي خبردار شي نو لیوی فتنې نه بزیات فتنې راولاړ شي نو د دې وجنه دا قتل او قتال چي دي د حکام کار د حکام او ته حکمرانانو ته د حکومت چارواکو ته دا پکار دي چې د ساحرانو جادوګرو فالګرو د دې خلکو مخونیس مننه شیخ صاحب شیخ صاحب ابو عاصم حمیم ک د علاج په اړه وایي چې ل جادوګر څخه چې مثلا په چا باندې جادو شوی شرعي علاج څه دی چې ځان ته راځي اول لا دی چونکه سحر دا کیږي په بيدینی سره ساحر چې سحر کوي نو دا په بیاودسۍ سره کې سحر قران په خپو کې دی قران باندې میتیز کوي نعوذ بالله قران په ګندوینه لیکي قران نه سپلې جوړي نو د دې علاج بیرته په صفای په طهارت باندې کې پاکوالی باندې چې سره ایمانی طهارت پاک کې پیدا شي پاکواله نو اول لا دی چې دغه کوم انسان باندې سحر شوی دا په پابندۍ سره پنځه وخت مونږ کوي کنر وینو په جمع سره او خزو وینو په خپل کور کې پابندۍ سره دا پر دې خیال ساتي د با سندره موسیقي بناوري د غیبت مجلسونو کې بنه کینی د چود کیږي په او د سبب د کیږي او هر شل چې ګوتې ورولینه د بسم الله وي بسم الله د با میوزیک ناوري د شریعت خلاف کار بنه کې مثلا کې د ګیره وړکی ګیره خړی یا نسوار سیګریټ کوي دا شین به پریک دی سلوې خت ورځې پوری ان دا په چیلنج سره دویم چې کله پچا باندې یو دا کارونه وکړي چې د ځان په شریعت برابر کی د سرا سرا اذکار شرعی چې کوم نه سباهی او مسای اذکار چې دا په پابندۍ سره وي خاص کر لا اله الا الله وحده لا شريك له له كل ملك له الحمد وعلى كل شيء قدير سل کرتی او دارنګي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم دا سل کرتی او استغفر الله واتوب الیه ځکه حدیث کې راځي څوک استغفار لازم کې غمونه او مصیبتونه مولا الله آسان کی سل کرتی بداوي او دارنګي د شپې برا پاسي الله ته بخپل التجا کوي جړه بکي په سلسل لیل اخر کې اخر نه شپه کې والله ته خپل جړه کې چې الله دا مرستاره باندې خې تیرن لری کې او دغه سره چې د غاړه کې لاس کې تعویز ماویز وې دا شین بل لری کې ځکه دا سره اثر نه کوي د سره د مرز نورم سیوا کوي دا غین علاوه چې کوم دی قران قرات به ډیر زیات کوي چې کله دی ود کېږي په خیر خوانی به ود کېږي او دا غی سره یو روایت کې راځي چې عام ساده د وچه بیر چې کوم دی د وو پانی براوړي دا به وټه کې په دې باندې به دا په زمزمو بو کې واچي دا ډیره خدو کوم بو کې په دې کې یو لس لیتر یا مثلا 15 لس لیتر وګ چې څومره باندې غسل کولای شي دا وو بو کې واچي په دې باندې به د سوره فاتحه د سوره بقره اول آیاتونه وتبع ما تتلو شیاطین علی ملک سلیمان دا و الهکم الهو واحد لا اله الا هو الرحمن الرحیم او دا رنګ آیت الکرسی د سوره بقره اخیری آیتونه د سوره صافات اولن لس آیتونه د سوره جن وننزل من القران ما هو شفاء د آیاتونه او اخیری سوره داوا په دم کې او داوا په چوف کې د چوب سره ټوب هم دی یعنی دا چوب سره د لاړو زرات په زرات باندې کې وراچي نو بیا ودا او به درې ګټه په بسم الله سره اوس کی او د غین علاوه ان شاء الله په ځان باندې پاک ځای کې واچي دا او به پاک ځای ته لاړ شي ان شاء الله الله به دوه سیر نخلاص کې خو به شرط باندې چې په دغه شرایط باندې قائم اوسي یعنی اول باقاعده برابرې چې جوړون کې الله دې شفاء الله ورکي نه په دم کې دا اثر شته او نه په عام دوايانو کې او کزنه نه ویني د پردې به خاص خیال ساتي او نور د فجور او فسق نمازان ساتي ان شاء الله ان شاء الله دا مون یعنی په تاکید سره چې الله جل شانو به جوړي او د الله نه به کې تزرو الله ته به کې چغه فریاد خامخاوي مننه شخص څومره اسانه نو کچره تاسو څومره چې زموږ خبرونه اوري او دا خبره مو اوریدلې نو کچره ته ځان سره فکر وکي دغه وړیا او مفت علاج دی خو تاسو چې هغه خلکو ته ورځي چې
وړاندې اصلي څیره تاسو ته روښانه شو چې له دین او د دین له دایرې څخه د باندې دي. نو په زرګونو حتی شیخ صاحب داسې غریب خلک موږ لیدلی دي چې په کور کې څه لري کالي او لوښي دای ورته خرڅ کړي دي، خو په زرونو زرونو یې ورکړي دي چې د دوی جادوی ماته کړې ده. خلاصه په وروستیو کې دا به له توحیدي صاحب څخه واورو چې تعویز کاغه مټ پورې وي، لکه څنګه چې له پکتیا څخه هم پوښتنه شوې چې د مټ او لاس او مثلا د سر خوږ لپاره د خولۍ دننه تعویزونه ګنډل، د تعویز هغه چې په هر ځای کې وي، که د غوا په لکۍ پورې وي، که د غوا په خکر پورې وي، که د ماشوم په اوږې پورې وي، که د انسان په مټ پورې وي، او که د خولۍ په منځ کې وي، تړل شته او که نشته؟ تعویز کول او په داسې ځایونو کې تړل دا شته که نشته؟ وروسته به انشاءالله راشو. حمیم صاحب، پکتیا څخه پوښتنه شوې چې ځینې ملایان او همدغه جادوګران د مشک او زعفران په پلمه باندې چې دا درته په زعفران ولیکه له خلکو څخه ډېرې پیسې اخلي، نظر مو څه دی؟ که لنډې ورته ووایي. بسم الله الرحمن الرحیم. لنډه خبره دا ده چې مشک او زعفران باندې نه څوک تعویز لیکي او نه دا سپور چا لیکلي، صرف زیړ رنګ پیدا کړی په هغې لیکي، صرف دا چونکې زعفران ګران دي او مشکم ګران دي او دا خلک آسې شکرانه کې د 500 روپو نه زیات نه راوړي، نو دا زعفران په ځای د دې چې خلکو له دوکه ورکي او دا شیانو ته یاد کړي هغه ځان لپاره ږدي، او په زیړ رنګ باندې ماته معلوم دي چې زیړ رنګ پیدا کړو او موږ ډېر جادوګر او تاجګر لیدلي چې دا دوکه به کوله د خلکو نه مې زعفران او مشک غوښتل او لیکل به په زیړ رنګ باندې، او دا حقا لري تایز که په اوبو ولیکه او که په میتیزي ولیکه او که په زعفرانو باندې، مغه یو شی حرام شی دی، ناروا دی، هیڅ اثر نه لري او نه پی څوک جوړیږي. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم چا چې تایز غاړي ته واچو فقط او کلی لاغه ته وس په الله به جوړی نه، الله ولا صحت نه ورکي، نو دا تشدو کده چل ول او د خلکو نه مال او پیسې په یو طریقه باندې والي، هیڅ قسم اساس نه لري. بله مننه شیخ صاحب. د همدې جادوګری خزه سره چې خلک ورته خاپیری ګروي، د دې سره د یو سالم سړی نکاح څنګه چې خاوند پاک سړی په دې مسایلو کې کار نه لري خو خزه دغه جادوګر ده، د دوړو نکاح ثابت ده؟ نه، ګوره وران په دې باندې ښکاره گواه دی، هغه څوک چې سحر کوي هغه کافر دی، او چې کوم سړی مسلمانی نو داغه د کافر سره او بیا خاص کر د مشرک کافر سره نکاح نه کیږي، چې کوم خزه هغه په ځان باندې دا شیان راولي او دې باندې عقیده ساتي دا کافره ده او د دې سره نکاح نه کیږي، ځکه چې دا ساحره ده او ساحر حکم دا دی چې هغه دې ووجل شي، هغه دې د معاشرین ورکه کړی شي، او نو دوی نکاح ماته ده، ځکه چې د مسلمان او د کافر نکاح نه کیږي. دوی چې اوس ګډ ژوند کوي اولادونه یعنی راوړي او څو کال وشول ټول عمر به یو ځای، په دې ګناه کې خاوند خزه قسم خالی ده، دا خاوند ګناهګار دی؟ بالکل، له سره شریک دی، دا د کوشش کې چې د خزه ته توصیه کوي چې توبه وباسي، چې د توبه وباسي او دا مردار او ناروا عمل فریق دی، دا کفر او شرکی عمل فریق دی، مسلمانان د نور نه زوروي، د مسلمانان عقیده دی نه خرابوي، نو دا د توبه وباسي، کو توبه نو وایست نو دوانه په بد عملی کې اخته دي، ځکه یو طرف ته شرک او کفر دی او بل طرف ته زنا ده، ځکه نکاح یو سره نه کیږي، د کافر او د مسلمان نکاح نه کیږي. په مقابل کې د جادوګر سړی سره د خزه وسیدل هغه هم پکې ګناه ناروا دی؟ بالکل، ځکه چې یو جادوګر خزه غیر مسلمه ده او غیر شرعي کارونه کوي، دی په خبر دی او دی هغه په نکاح کې ساتي، نو دی ډیر لوی مجرم دی. بله، ډیر زیاته مننه حمیم صاحب. ان شاء الله موضوع په هر لحاظ باندې هغه څه چې د عوامو نظر وو او موږ ته پوښتنې پرې کړې موږ مطرح کړله. توحیدي صاحب، وروستۍ پوښتنه به همدغه چې موږ له تاسو څخه وکړه چې تعویز اوریدونکو هم ویل چې مثلا د غوی پخکرو پورې تړل شوي په هغه چې موږ خلاص کړل سندرې پکې لیکلې وې، نور چټیات پکې لیکلي وو، ځینې وایي چې د خولۍ په دننه اړخ کې چې نیم سړی څوک ورته وایي څوک ورته د سر خوږ وایي، دې لپاره مټې پورې ځینې ځوانان چې کله ستړي مشي موږ کوو لاس مو چې په مټه ورته ولګېږي هغې کې غوټۍ تعویز، او مثلا د ماشوم په خپې پر په مجموع کې که دغه ټول راټول کو جواب به ډیر لنډ شي چې تعویزونه یعنی په اسلام کې شته وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. خسته بوختنه دی وکړه، مخکې موږ خبره وکړه چې تعویز اچول یا بندونه اچول دا که په د بدن په هر یو برخه کې دا حرام و ناروا دی، ځکه چې اسلام کې یو شی اساس نه لري، بنیاد نه لري. رسول الله سلام ورته شرک ویلي، نو داغه د پاره به د دې لار لټول نه دی په کار، شیر دا اوس کوم ځکه جایز ده کوم ځکه نه. بله مننه شیخ صاحب. یو خبره بلم بکې واضحه کوي چې دا قیدی په تړاو چې هغه خو وکړه هغه خو ښکاره شیخ صاحب همې مو ویلي تاسو مو ویلي چې حاکم نظام ته په کار ده چې لټولنې نه دا کثافت ایست کی، اوس چاته چې کوي هغه معصوم خلک او په اصطلاح د دین څخه نه خبره چې مثلا په داسې ځایونو کې کېدای شي اوس پراته چې یوازې منار باغوی ته د پوهاوی او خلار شي، نور هغوی هیڅ نه لري چې ذریعه شي چې دوی په دین باندې پوه شي.
خصوصا بیا خزه دوی چې راځي د ماشوم د جړا لپاره د ماشوم د زیل لپاره مثلا په کور کې یو ډول بی اتفاقی د انګور او د زوی او مثلا د نورو وګړو چې یو څوک ورته چې په دې باندې کې د شي تعویز شوی ډاکټرانو علاج نه کوي دوی تعویز راوړي پاغه کې ظاهری او علنی تغیرات ښکار شي ټول کورنۍ په دې عقیده وکړي چې او دغه جادو چې دی یا مثلا دغه تعویز چې دی د کار وکړه عقیده په وساتي چې خښو دوا خنه و چوف خنه و بلکې دغه تعویز خو موږ په خښو دغه عقیده چې شاوسته له دوی انجام بچي مخکې دا خبر ان شاء الله تاسو واضح شو او شخص هم دا خبر وکړه چې دغه عقیده ساتل چې دی دا لیوی خو کده عمل د ګناه عمل دی د کفر عمل دی دغه عقیده ساتل هم د ګناه او د کفر عقیده ده دا کله په دغه عقیده باندې سړی چې دی کافر کیږي او کله چې دی په دې باندې سړی کله د جهالت نه پوی د وجنې نو غټ ګناه کې وخت کیږي البته دا بده مونږ دا خبره واضحه کو دغه مسلمانانو ورونو خويندو ته چې دغه جادوګرانو سره چې خامخا شیطانی لاسونه دي دغه شیاطین چې دی هر جامه کې وي که هر چا کړي سحر دغه خلکو کړي ځکه ساحر اکثر جادو چې دی او سحر چې د شیاطین په توسط باندې کوي نو یو تعداد شیاطین د بنورو شیاطین د پاره چې د ملګری او همکاران وي دغه زیت او دغه محل ته هغه جنات نه راځي چې هغه په الله او آخرت باندې ایمان وي همدغه شیاطین راځي نو دغه وخت کې چې هغه دغه سړی د عقیدې د خرابول د پاره زمونږ دی خور او زمونږ د مور د عقیدې د خرابول د پاره لکته نه بیرته شي هغه عمل کې لګا تخفیف پیدا کی نو هغه ګوره اثر یې وکړ خو یې رزه خشمه او حال دا دی چې والله العظیم د الله په ذات ز قسم خورم چې والله بالله ثم تلا چې دغه مریضان دایمي مریضان دي فقط یو سورز د پاره معالجه وشي به بیمارانه خو کوم علاج چې د قران او سنت نه الحمدلله علما خو دلې دي منت الله رسول الله خود له دی اغه علاج کله دغه مریضان اختیار کی نو به د ساحران اس وسه پین رسیدي اغه به دایمي شکل باندې دغه معالجه شوی دغه شوی دی دغه کوم بیماران چې اغه په سحر باندې خپل علاج کی یا ساحران لورزی د دې اوسورز د پاره بلورزی به مونږ ډیر مریضان د اصل دلی لنکی تلاړو مونږ ته ویل چې یو پیره د نو باسم دوسر افغانې براکی کلو کوم په خنه سره زه اخره کې د ملګرو ته داویم هغه علما او هغه مولین چې خلکو له تایزونه کوي او خلکو له محبت تایز کوي چاله د برکت تایز کوي اول تاسو ګوري هغه مولا چې تایزونه کوي د بل د برکت تایز کوي په خپل د ولګي مړکیږي 500 روپو ته لاس نیولای ما او تعالی دکان له تایز کوي ما او تعالی کور له برکت تایز کوي چې کور کې د برکت راشي ځان له برکت تایز دی کوي چې د کور د غنمو ډک شي او د سوال نخلا شي او ما او تعالی د محبت تایز کوي الله تعالی د تایز کوم چې پلانې خزو جنې کوي په خپل د سي خزه کلی چنګړې چې بیچاره د کتونی او بل شي څو بخې د افسوس خبره ده چې مثلا وړاندې مخبره وکړه چې دغه خور مو ویل چې د جادوګر سره پیریان دي تعویزونه راوړي نو زه هم چې تعویزونه ولې راوړي کدوې د غدایې ته نه چې ټول ورځ نه منستنه یو دستنه آرام شته دی ورځي بلوزي اډې جوړ کړی ده دوی د سکارو کې چې صرافین دي پیسې راوړي د بنکونو نه دي پیسې راوباسي کدوونه تکړه یو کول شي زه ته مخ د زمکه باندې ټولونه ذلیل او خوار جون د تعویزګر مولا او د ساحر مولای چې څوک تعویزونه کوي ذلیل وی خوار وی شرمیدل وی او هر څوک هغه رټیو شرمای نو زویم چې بل د برکت تایز کې ځان لوک چې اخلاص بل د محبت تایز کې ځان لوک چې اخلاص دا چل ولې دوکړه د عوامو مال خړلې او د خلکو بسترګو کې شګیا چولې د پیښور علاقه کې کسو او یاغي خلکو ته ویل ګوره چې کارونه زکول شم څه کول شي وې دا ګوره دا افغاني دی یا دا کلدار دی مثلا ګوره ډالر جوړم واخی خلکو ته ټول خلکو لږ ډالر ته جوړ شو خبر دا مخ کې مونږ ویل چې دا سحر د دقه شی او شی د خلکو دوکا ورکړ اصلي شکل اړول اصلي شکل اړول او بل شکل دا اړول او خلکو دوکا ورکړ لکه ساحران راغل نو قران کریم کې الله دا غو وضاحت کړي موسی علیه السلام په وړاندې خپل همساګان او راغل نو هغه په ظاهر موسی علیه السلام ته ماران خاله هیڅ هم نو ایواز پړي نو دا دی نبی علیه السلام خیل کې هم یو سراته نو ما ملګر ته ویل ملتا سو به سورته ویل شي لکه چې دومره تک الله ری ډالر کولې شي نو ته ولې ذلیلې او دا 500 روپے کلدار منګره دا درکلې دا د ټول لاجمه کې دا ډالر ته واړه وړي روپۍ شولې بستا بنگلې په جوړيږي ځکه ته د ورځې کم اس کم چې 100 روپے کلدار جمع کې بله ډالر ته واړه 10 لک روپۍ بله د دې وجه انده خلکو دوکې دې نه ځان ساتل پکار دي البته ما سره چې اوس خبره ذهن کې وي او تاسو سوال سره
ما دغه نه ولکه مثلا دمونه چا باندې کې اکثره خلک راشته دم کې خکیږي نه نو او دیا دارنګي پاغه باندې اثر نه کوي او جادوګر لاش ال دغه دمونه په اثر کوي د دې سبب شخص ترير بعد عقيدي مسلې چې عقيدي په جوړه مثلا د اوس شرطونه دي شهانان تکيني او نو کچې دا وخت وینم خبره اندغه شرطونه ورته وایي نو دغه د پاره چې دغه د پاره چې دم په یو چا باندې ولګي دغه ډیر شرطونه دي یو د شرطونو نه دا چې حلال رزق خوړل چې یو سړی حلال رزق خوري حرام نه ځان ساتي د دې وجنه چې یو څوک حرام خوري باغې باندې چې د دمونه مسر نه کوي او دارنګي د الله بندگی ته الله رب العالمین هغه ته توفیق هم نه ورکوي دا د سیده لکه زهر دی بس زهر دی چې خوړون ته ضرر رسینو دا حرام د قشاندي بل چې د اختیار وایي دا زموږ د ټولنه کې دا دغه ډیر زیات شوی دی دا دروغ وایل دا ډیر زیات شوی دی دلوی گناہوں نے پرہیز کول ځان ساتل وړو گناہوں نے مسلمان به ځان ساتي ځکه چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمای چې دا مؤمن چې د مؤمن دا خپل گناہونه د شي ګوري ولو کړه ګناي چې ګویا کې د غره لاندې مو غره باندې کو چې د اوسره باندې ولي هر ګناه د سخت ګني منافق دا ګناه د عادي ګني لکه مو چې پوزه باندې شر ورته کې ولار شي بل څلورم شداد چې پوره یقین ساتل چې په دې شرعي دم باندې زخه کېږم الله ما په دې باندې خکې په دې یقین ساتل بل دا چې دا دم به شرعي وي شرعي دم قرآن او سنت نه وي هغه دمونه به چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي صحابه هغه مونږ ته نقل کړی دي قرآن ویل قرآن ټول علاج دی شیخ الاسلام نقیم مبارکی راضي او هغه وی یو ځل د شرف چې وای مریض شو بیمار شو به ځان په الحمدلله باندې دم ویست الله که ودا د سې کې و چې په غزه کې نه حکیم شته نه ډاکټر شته وای به خلکو ته دا ویلي چې اے خلکو ګوره قران کې ډیر ځل شفا پرته ده و به الحمدلله سو بچ بیمار شو نو هغه دومره یقین جوړو بس هغه ورته الحمدلله وای په ځان شوف کا صلی الله علیه وسلم د قشان شرعي دمونه دا ډیر ضروری دی ځکه چې شریعت باندې برابر دمونه نه وینو دا خو به بدعاتو کې راځي دا غنه ځان ساتل پکار دي نو دا غبازي مهم ضروري شرطونه چې ما بیان ک ایمان او عقیدت ساتل چې دا پکې ډیر مهم دي bale لا ټول دوستان څخه مننه خصوصا بیا علماء څخه چې خپل قیمتي وخت موږ او تاسو ته راکا او راغل د یو ساعت لپاره موږ ته وضاحت وکړه لته سي محترم څخه ډیر زيته مننه الله تاسو ته نیک بدلی درک